الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله بسم الله الرحمن الرحیم. د نننی پروګرام سره زه یم سید کبیر شاه. ګرانو کتونکو، دا وخت موجود یم د پاک افغان په بارډر باندې. اخترونه خو موږ ډېر زیات مانځو د خپل فیملی سره، د خپل ماشومانو سره، د خپل کوروالو سره. خو نن زه په بارډر باندې موجود یم او د هغه ځوانانو د اختر به زه تاسو ته ښیم چې دوی څنګه خپل اختر مانځي. ما سره دا وخت د پاک فوج نوجوانان موجود دي. ډېره مهرباني د وخت راکولو. اول خو راته دا ووایئ چې د کومې علاقې سره تعلق ساتئ؟ زما تیمور احمد نوم دی او 400 سره تعلق ساتم. د دې نه مخکې د اختر ډېر ډېر مبارک شه. ستاسو د مبارک شي. دا راته وایي د اختر په موقع باندې په بارډر باندې ولاړ خلک نوې کپړې اچوي، د خپل ماشومانو سره د خپل فیملی سره اختر مانځي. ستاسو په زړه کې څه احساسات دي د اختر په موقع باندې؟ بالکل دا چا زړه غواړي چې زه د اختر کور کې تیر کم، خو دلته کې د ملک دفاع کول دي او موږ په دې ډېر فخر محسوسو چې ټول زموږ ملک والا اختر کلی کې مناوي او موږ د یې دفاع کوو. څومره اختر چې کم دی نو په کور باندې تیر کړي دي او څومره چې کم دی نو ته په ډیوټۍ باندې تیر کړي دي؟ زیاتره زموږ دا سیستم چې یو اختر کلی کې کوو او یو ډیوټۍ کې کوو. صحیح. څومره وخت یو شو په دغه اداره کې لګیا جاب کې؟ زما 7 سال پوره شوي. واده دې کله کړی دی؟ واده م لا نه دی کړی. ها، مطلب واده نه دی کړی، خو لکه په کار خو که نه چې د مور او پلار سره اختر یا د خپل نور د تره زامن ټول راغونډي هغې اختر مانځي او ته په بارډر باندې ډیوټي کې؟ بالکل همدغه شان ده. خو دلته کې د وطن دفاع ده او موږ په دې فخر محسوسو چې خپل وطن دفاع کوو د اختر په موقع باندې. یعنی د خپل وطن دفاع کول هم یو اختر مانځل دي. ډېره مهرباني. دا وخت موږ سره یو بل ځوان موجود دی، د هغې سره خبرې کوو. د ټول اول خو راته خپل نوم ووایي او د کوم علاقې سره تعلق ساتي. اختر دې ډېر ډېر مبارک شه. ستاسو دې مبارک شي. جی زما نوم مکرم خان دی او زه صوابۍ سره تعلق ساتم. د صوابۍ خو ډېر خلک خواږه خلک دي، خو دا راته ووایي په دغه اختر په موقع باندې تاسو په بارډر باندې ډیوټي کوئ، څه احساسات دي؟ ګڼئ نه چې لکه د خپل فیملي سره اختر مانځلی وی؟ او جی او بالکل نن د اختر ورځ ده او د هر چا ولې نه زړه لري چې مطلب خواهش لري چې مونږ اختر کور کې تیر کو. خو دا پوسټ چې کوم دی دا زمونږ د ملګري دي، دا جوانان چې کوم دي، نو بس دا هم حساب کې زمونږ یو کور دی او دلته کې مونږ خو په خوشحالۍ سره اختر تیرو. څومره وخت شو په ډیوټۍ کې چې موجودې ډیوټي کې لګیا او دلته په دغه بارډر باندې څومره وخت شو؟ زما چې کوم دنو 4 سال شو چې زه مطلب ډیوټي کوم. 4 سال سرویس زما شو او دا زما څلورم اختر دی، عید مې دی چې زه دلته کې تیروم په دې بارډر باندې. صحیح. څومره اختر په دغه خپل ډیوټۍ کې په کور کې تیر کړي دي؟ څومره اختر دلته په بارډر باندې تیر کړي؟ ما تقریبا چې کوم دنو 4 اختر چې کوم دلته کې تیر کړي دي او 4 مې چې کوم د کور کې تیر کړي. زموږ دا شانتي روټین چې مطلب لکه یو اختر مونږ په ډیوټۍ باندې کوو، یو اختر کور کې کوو. یعنی په دغه 4 سالو کې دوه اختر چې کوم دی په کور تیر کړي، دوه چې کوم دی په ډیوټۍ کې تیر کړي. او جی او بالکل. دا راته وایي چې واده م کړی دی، فیملی ماشومان شته؟ نه جی نه، ما لا واده نه دی کړی. مطلب یعنی واده نه بغیر لا ځوان نو ځکه د کور ته زړه نه کېږي که څنګه؟ بالکل. او جی او نه کور ته مو زړه کېږي، خو د ملک دفاع ده او وطن دی، وطن سره مو مینه ده، نو دفاع ولله کوو. مورکۍ څه وایي چې لکه د اختر په ورځ ته په کور کې نه یې او دلته په بارډر باندې ډیوټي کې خلک نوې کپړې اچوي، پیزار اچوي او دلته په بارډر باندې ولاړ؟ مورکۍ خو بس د هغې خو دا خواهش وو او زما د مور پلار دا خواهش وو چې زه د خپل ملک دفاع وکړم، زه پوسټ ته لاړ شم. نو بس الحمدلله زه په دې باندې فخر کوم چې د هغې خواهش هم پوره شو او زه د خپل وطن او د خپل ملک دفاع دپاره ولاړ یم. دا وخت تاسو د افغان په بارډر باندې موجود یې، د اختر موقع ده، نو زړه کې خو به هم څه راځي که نه چېرې مطلب د اختر مونځ هم په خپل وطن کې کړی وی، خپل کلي کې هم صوابۍ کې هم کړی وی، د خپل تره زامن را سره راغونډ وی، تره زامن به ځي پروګرامونو له یو ځي له بل ځي له، نو تاسو په ډیوټۍ باندې په ټلیفون سره رابطه کېږي، خبرې کېږي؟ او جی او بالکل. هغې خو ویم چې مطلب دغه شی خو دلته کې مونږ له خو امن پکار دی، مطلب چې امن وي نو هغې به چکرې دغه وکړي. مونږ به خپل وطن دپاره قربانیانې ورکوو او زمونږ خو مثال دلته کې دا شان دی چې لکه مونږ په کلي کې اختر کوو او دلته کې زمونږ دا حساب کې دا پوسټ او دا بارډر
او دا چې کوم دی نو دا ملک دا زمونږ اصل کور خو زمونږ دا ملک دا وطن دی چې مونږ دلته کې عید ګزارو. ډیره مننه د وخت راکولو. دا وخت زه د افغان په باډر باندې موجود یم او زه کوشش کوم چې داسې د یو بل ملګري سره هم خبرې وکړم. خو دغلته کې که مونږ وګورو نو دغه زما په شا باندې چې کوم باډر دی دلته کې موجود یم او دغه اختر دغه نوجوانان مانځي د خپل فیملی نه بغیر د خپل ماشومانو نه بغیر. کوشش به کوم چې د نورو خلکو سره هم خبرې وکړم. راځئ ما سره اوسئ. بالکل څنګه چې ما تاسو سره خبرو کې نور نوجوانان سره خبر کې دا وخت مسئلہ لیفٹیننٹ کرنل افتخار خان موجود تھے. سر بہت شکریہ ٹائم دینے کے لیے. جی بہت شکریہ, آپ کو بھی بہت بہت عید الفطر مبارک ہو جی. سر میری طرف سے میری ٹیم کی طرف سے آپ کو بھی بہت بہت عید مبارک. سر اس وقت ہم بارڈر پہ کھڑے ہیں, آپ بتائیے ذرا کہ مطلب جو آپ کے نوجوان ہیں وہ بھی ڈیوٹیاں دے رہے ہیں عید کے موقع پہ یہاں پہ ڈیوٹی دینا اور پھر فیملی کے پاس نہیں جانا, تو یہ کیسا مطلب ممکن ہو سکتا ہے؟ بالکل آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں, آج عید کا موقع ہے اور آپ نے دیکھا ہی ہے پورے رمضان میں ایک ہمارا کانفلکٹ چل رہا تھا آلریڈی, اور عید کے موقع پہ جو آپ بات آپ نے پوچھی ہے اس حوالے سے میں یہ کہنا چاہوں گا کہ جو آپ نے اپنی اس سرحد کی حفاظت کرنی ہے وہ 24/7 ہے. دیر از ہارڈلی اینی چینج آن دا عید جو کہ ہماری روٹین ہوتی ہے. ہاں تو یہ ہے کہ عید کی نماز کا ہم اہتمام کرتے ہیں بہت ہی لمیٹیڈ اس میں, بیکاز آپ کو پتہ ہے ہم آئی وی پہ کھڑے اور اتنی بڑی گیدرنگ ہم افورڈ نہیں کر سکتے. اینڈ سیکنڈلی پھر اس کے بعد جو ہے وہ ونگ کمانڈر جا کے تمام پوسٹوں پہ تمام جوانوں سے ملاقات کرتا ہے اور پھر ایک بڑا کھانا ہوتا ہے جہاں پہ, اور ہر پوسٹ پہ ہوتا ہے اس کا مینیو تھوڑا سا اسپیشل ہوتا ہے. اور باقی جہاں پہ آپ نے بات کی کہ گھر والوں سے دور اور آرڈر پہ عید منانے کی, تو الحمدللہ میں اس کو فخر محسوس کرتا ہوں. اینڈ وی آر دا چوزن پیپل جو اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہے, اور ہمیں یہ شرف حاصل ہے کہ ہم اپنے وطن کے دفاع کے لیے یہاں پہ ہیں. دس از آر فیملی, اور وہ بھی ڈیفینیٹلی ہماری فیملی ہے, اور وی آر انجوائنگ ایز اے فیملی. سر نوجوان سے ہماری بات ہو گئی, آپ لوگوں کا ایک نوجوان جو شادی کا 1 مہینہ ہوا ہے, تو کیا کوئی ریلیو نہیں ہے اس کے لیے؟ نہیں بالکل ہے, اور یہ ٹریڈیشن ہے کہ وہ بالکل جاتا ہے, لیکن سنس کیونکہ بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ آپ ہر کسی کو انٹرٹین نہیں کر سکتے, بٹ اس کو ریلیف مل جائے گا. سر کیا اقدامات کیے عید کے موقع پہ اپنے نوجوانوں کی؟ جی بالکل, یہ ونگ کمانڈر کی طرف سے, بریگیڈ کمانڈر کی طرف سے, اور اوپر جو ہے جی او سی کی طرف سے, ہر طرف سے کچھ سویٹس ہوتی ہیں جو کہ ہم جا کے پوسٹوں پہ جوانوں کو دیتے ہیں. اس کے علاوہ رمضان پیکیج آتا ہے جو آلریڈی ان کو مطلب نا ہر ایک ایون کے اسٹارٹنگ فرام اگر میں بات کروں تو کور کمانڈر صاحب کی طرف سے آیا, پھر آئی جی صاحب کی طرف سے آیا, ٹھیک ہے, پھر کے آر کمانڈنٹ کی طرف سے آیا, تو وہ سارا ہم نے ان کو جو ہے پیکیج رمضان میں بھی دیا. اور عید کے موقع پہ بھی یہ جو بڑا کھانا ہوتا ہے دیٹ از اے اسپیشل کھانا, جس طرح ہم گھر میں ایک اسپیشل انتظام کرتے ہیں, تو اس حوالے سے عید کے حوالے سے اسپیشلی یہ ہوتا ہے. عید کے موقع پہ ہم صحافی برادری بھی آپ کے ساتھ عید منا رہے, تو ہمارے لیے کیا اسپیشل ہے؟ آپ آئیں ہمارے ساتھ جوائن کریں, بڑے کھانے میں موسٹ ویلکم. تھینک یو سر ټایم دینے کې. څنګه چې تاسو ته ما په خپل پروګرام کې ویل چې د نور نوجوانانو سره به خبرې کوو, دا وخت موږ سره یو مشر یو ځوان موجود دی په وردی کې, چې کوم ځوان ولاړ وي نو هغه هم په وردی کې ښکلی ښکاري. د ټولو اول سره خپله پېژندګلو کوي, د کومې علاقې سره تعلق ساتئ, او د ټولو اول خو مختر ډېر مبارک شه. تاسو دې مبارک شي, تاسو د ملګرو دې مبارک شي. او بالکل زما نوم صوبیدار سلیمان دی, پېښور سره زموږ تعلق دی, او په سرویس کې مې 22 کاله وشو. 22 کاله په دغه 22 کاله کې د څومره اختر په باډر باندې تیر کو, څومره د پکور تیر کا؟ یاره په دې 22 اخترو کې به مې 3 کور کې تیر کړي وي, او بقیه مې ټول په سرویس کې تیر کړي دي. یعنی مطلب 18 اختر چې کم دی نو تا په باډر باندې تیر کړي؟ بالکل, دا ټول اختر ما په سرویس کې تیر کړي. په مختلف باډرو باندې کنه سٹارټ نه په دغه باډر باندې؟ نه, شمالي وزیرستان, جنوبي وزیرستان, تیرا, اورکزۍ ایجنسي, باړه رایفل, او سری چې کوم دی داسې څونه ایجنسیانې چې دي ټولو کې ما ټایم تیر کړی دی. وفقې سره زمونږ وینګ چې کله چینج کېږي بل ځای ته لاړ شي 2 کال نو مونږ هغه ځای کې بیا چې کوم دی اختر هلته تېرو. ماشومان هم څومره دي؟ ماشومان ما د خدای 8 دانې دي. 8 دانې څه وایي چې لکه بابا اختر له کور ته نه راځي؟ یاره هغوی عادت شو ورسره, او هغوی بالکل عادت شو ورسره, او اتو ماشومانو کې مې یوه لور ده, 7 زامن دي. صحیح. او نو ماشومان ټلیفون کوي د اختر په موقع باندې څه وایي؟ بالکل سهار کې ټلیفون باندې خبرې ورسره وکړو, مازدیګر کې, ماښام کې, هر ټایم ماشومانو سره مور پلار سره خبرې کوو. دا وخت په باډر باندې تاسو ولاړ نو زړه کې څه احساس نه راځي نن د اختر ورځ ده چې تاسو مو چې زه خپل فیملی سره ناست یم؟ یاره بالکل زمونږ زړه غواړي چې مونږ اختر له لاړ شو, خپل مور پلار سره خپلو بچو سره تیر کو, خو دا سرکاري ځای هم زمونږ کور دی. په دې کې چې کوم دی زه د خپلو ملیشیا والا څونه آرمي والا رونه دي دوی سره زه اختر تېروم, نو ما ته داسې محسوسېږي لکه چې زه په خپل کور کې اختر تېروم.
صحیح. نو دغه اختر مو کا خلک راځي نوې کپړې اچوي پیزار اچوي خپل فیملی که راځي ملاقات لځي تاسو یقینا زمانم چې دلته کې بس تاسو ملګري یو بل له اختر مبارکي ورکوي بس مونځو شي اختر مبارکباد شي په خپل ډیوټي باندې ودرېږئ نو یعنی مطلب اختر هیر شي بس د اختر دغه لږه غونتې خوشحالي وي صحیح. او زما خو 22 سالو شو مونږ پکې عادت شو او مونږ ته داسې نه محسوسېږي بس د اختر هغه 15 منټې هغې کې خپلو بچو سره مور پلار سره خبرې وکړو بس هغه اختر تیر شي هېڅ مسله نه وي مونږ ته زړه هم پکې برابر دی یعنی مطلب اوس د اختر د کور نه زیات دلته په دفتر کې تاسو له مزه درکوي په بارډر باندې مزه درکوي بالکل بارډر باندې چې مونږ اختر تیرو ما ته داسې محسوسېږي لکه زه خپل کور کې اختر تیروم نو یا دلته کور کې یا هلته کور کې څه مسله نشته دی یعنی د خاورې حفاظت کول هم دا هم یو اختر دی بالکل د خاورې حفاظت خو په مونږ باندې دا حق دی د دی او دا مونږ انشاءالله ښه دغه سره به ادا کوو صحیح. ډیره مهرباني د وخت راکولو دا هغه ځوانو چې کوم 22 سال په خپل نوکرۍ کې تیر کو په دغه 22 سالو کې چې کم دی نو 13 کاله چې کم دی اختر په بارډرونو باندې مختلف بارډرز باندې تیر کړي دي او د سره د هم دا خبرو کا چې زما اته بچی دی او یو پکې لور دی او چې کم دی ځامن دی هغه هم خبرې کوي ټلیفون کوي د اختر په موقع باندې نن هم رابطه کې دغه ځوانانو سره زموږ خبرې اترې شي هغه هم دغه خبرې کوي چې لکه مونږ اختر خو په بارډر باندې تیرو خو احساسات زموږ هم شته زړه زموږ هم شته مونږ هم غواړو چې موږ د خپل فیملی سره د خپل ماشومانو سره اختر تیر کو دې سره مطلب موږ هم نوې کپړې نوې پیزار واچو خو ډیوټي کول او بیا د خاورې حفاظت کول دا هم یو اختر دی